أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. ألم تر إيتا نذي معلوم كره إيتا تنذر أغلح إلى الحال ده هاي كسانوا خرجوا تدوة من ديارهم دخلوا كروننا وهم ألوف أو دي فزرقاو باندوا حذر الموت دي يرد مرقنا فقال فس أفرمع لهم ديوتا الله ألا فاكموتهم لشيء ثم أحياهم بأيدي جوان ذكرل إن الله لذو فضل على الناس يقنا الله دلو فضل خواني بخلق باندي ولكن أكثر الناس لا يشكرون لكن أكثر دخلقنا شكرنا أذاكي وقاتلوا في سبيل الله يو قتال وكيف لا رد لك وعلموا بوشي أدن الله سميع عليم يقنا الله أوردن كده وفوه ده من ذا الذي سوق بها وكس يخرج الله شكرز وركي الله فاكت قرضا حسنا خيست قرض فيضاعفه له فزد چن بكيا غد در فاردغ قرد أضعافا كثيرة فرد چن كول سرع والله يخبض والله تنجر ولي ويبسط وفراخر ولي وإليه ترجعون أو غتربت بتاسو طول وقس كول شيء. ألم تر إلى الملأ إتاونك تلها غدلتا من بني إسرائيل دا بني إسرائيلنا من بعد موسى ورسل موسى عليه السلامنا إذ قالوا كلاش ديو ويلي نبي نخفن نبيتا لهم كلا ديو دفارو ابعث لنا مقرر كزم دفارا ملكا يو باتشا نقاتل في سبيل الله چمنگ جهاد وكو فمرگ تيادا هغا كي دا الله فلا ركي قالوا ويلو تري في غنبر هل عسيتم آياتاسو تدا خبر سلرين دا نزديد إن كتب كشري پرس كرشو عليكم بتاسو باني القتال قتال ألا تقاتلوا نتاسو بجنگ ونكر شيء قالوا دول وما لنا وسشهد من لرا ألا نقاتل في سبيل الله تجنب بنك ومنك ذا الله فلا ركي وقد أخرجنا من ديارنا وبتاقي سريس تريشي ومنك دخبل كوروننا وأبنائنا ودخبل زامرنا فلما كتب عليهم فسكرش فرسكرش وبدي باندي القتال قتال تولوا ندم أخوالوا إلا قليلا منهم مغر لقد دينا وهم والله عليم بالظالمين او الله خبو هذا فظالمان باندي ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت أحكام محكي آياتنا كي برشول وزدي جنا دا آغی 260 پوری دو مضمون بیان شوید. بنیادی مقصد جهاد تا ترغیب ورکول دی، لیکن زین منافقین او بعضی خلق دا سیو چی دا طبیعت نا کمزوری خلق دا جهاد نیریدل، زکر چی با جهاد کدی تا مرک کاری دا او دا مرک نیریدل. نزدی وجنه سر دویم مضمون سر سر داون بیان شوید دی چی مرک او جوان دا الله پا اختیار دی. که اغو واری نو ده جنگ بغیر هم مرگ ورکولش، او که اغو واری نو ده سخ جنگ پا حالت که هم انسان بچ کولش. نو بلکه ده الله قدرت خدا هم ده چې ده مرگ نه پس هغه هم انسانان ژوندی کړی دي، لکه په دې آیتونو کې به ذکر شي. او ده ده قدرت مظاهره الله جل شانو قرآن کې متعدد مقامات کې کړی چې په هغې کې یوه دا واقع ده. یوه واقعه د حضرت عیسی علیه الصلاه والسلام په لاسو باندې ډېر مړي ژوندي شوي دي. د ابراهیم علیه الصلاه والسلام هغه واقعه چې کومه راغلې وه، هغه مارغان، د عزیر علیه الصلاه والسلام واقعه، دا ټولې واقعې چې دی نو هغه د دې نه معلومېږي چې الله جل شانه په هر څه باندې او په مرګ او ژوند ورکولو باندې قادر دی. دی آیت کې چې کومه واقعه ذکر شوې ده نو قرآن کریم کې د دې تفصیل نه دی ذکر شوی، البته دومره ده چې په یو زمانه کې یو قوم چې په زرګاو د هغې تعداد و د مرګ نه د ځان د بچ کولو دپاره د خپل کورونو نه ووتل، نو الله جل شانه پرې مرګ راوست او وفات شو، ځکه دوی د الله د حکم خلاف ورزي وکړل.
نو د مرګ نه تښتېدل چې دی نو هغه دا نشته، څوک نشي تښتېدی د مرګ نه. اوس دا خلک څوک کم قوم و؟ نو قرآن کې د دې تفصیل نشته، ځکه قرآن چې دی نو هغه صرف د واقعې هغه ځای ذکر کوي چې په هغه کې عبرت د خلکو دپاره. باقي مفسرینو چې دی نو هغه ذکر کړي، لکه عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه نقل دي، حافظ ابن جرير الطبري رحمه الله دغه روایت نقل کړی دی چې دا واقعه د بني اسرائیلو د هغو خلکو سره ده چې په زرګونو د دې تعدادو، خو یا د دښمن دی یېرېنه ویرېدل وتښتېدل، کورونه یې پرېښودل، یا طاعون یو وبا چې دی نو هغه په هغې باندې خوره شو، د هغې نه چې دی نو هغه کورونه وتښتېدل. نو د دې دا خیال و چې کله دې هغه خپل محفوظ ځای ته ځان ورسوو چې زه اوس موږ محفوظ، نو الله پرې حکم راوستو د مرګ، او دا ټولې چې دی نو هغه مړه کړ، او دې چې دی نو هغه په زړو هډوکو کې وایي بدل شو، بالکل خاورې شو. نو حضرت حزقیل علیه الصلاة والسلام په دغه ځای باندې تېرېدلو شو، او الله جل شانه ورته حکم وکړو چې له دې سره خطاب وکړو، د دې سره خبرې وکړو. نو د دې د خطاب د وجې نه هغه هډوکي بیا په انساني شکل کې بدل شول او ودرېدل، او دې چې دی نو هغه ژوندي شو. دا واقعه چې دی نو هغه دغه ذکر دی. بهرحال د دې نه دغه دا دی چې مرګ او ژوند دا د الله په اختیار دی، او الله جل شانه چې څنګه په دنیا کې دا څو نمونې ښوولي دي چې ژوندي کول کولی شي، په آخرت کې به هم الله جل شانه دوباره انسانان ژوندي کوي. نو الله نبی علیه السلام ته فرمایي: الم تر الی الذین خرجوا، ای تا ونه لیدل، یعنی ای تا ته نه دی راغلی حال د هغې کسانو، خرجوا چې دي د خپلو کورونو نه ووتل، وهم الوف، او دی په زرګونو باندې وو، د څه د وجې نه؟ حذر الموت، د یېرې د مرګ د وجې نه. اوس یغه دغه یره یا د دښمن یره وه، یا چې دی نو هغه طاعون او یو وبا وه. نو دی چې کله د هغه ځای نه ووتل او وتښتېدل، نو الله جل شانه ورته حکم وراولېږو، فقال لهم الله موتوا، چې مړه شي یو بس، دی ټول چې دی نو هغه مړه شه. بیا د حضرت حزقیل علیه الصلاة والسلام په دعا باندې ثم احیاهم، بیا الله دی چې دی نو هغه ژوندي کړل، او ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون، الله د لوی فضل خاوند دی په خلکو باندې، لیکن خلک چې دی نو شکر نه ادا کوي. ډېر خلک داسې دي چې هغه ناشکره دي، ناقدره دي، د الله د نعمت ناشکري او ناقدري کوي. نو د دې وجې نه الله جل شانه زر د هغې نعمت نه چې دی نو هغه محرومه ده. اوس الله جل شانه د جهاد چې کوم مضمون دی، بنیادي مقصد هغه ذکر کوي: وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عليم، تاسو قتال کوئ د الله په لاره کې، او پوه شئ چې الله اوریدونکی او خبر دی. نو قتال جنگ وکئ د الله په لاره کې، د منافق د مشرکانو سره، د غیر مسلمو سره، کم چې د دین خلاف سازشونه کوي، داغو خلاف چې دی نو هغه تاسو جهاد وکئ، جنگ وکئ، داغو سره وجنګېږئ. اوس د جنگ دپاره به ته چې دی نو خپل مال لګئ، انفاق بکئ، خرچ بکئ. نو الله جل داغی هم ذکر کوي: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره، وسوق دې دي سکس چې الله له قرض ور، نو الله خو ته د قرض نه محتاج نه لیدې، چا پیسو ته نه دی محتاج، ولیکن که سوق د الله په لار کې خپل مال ولګي، نو گویا کې د دا پیسې د الله سره جمع کړي، او الله به ولده دې بدله ورکي، او الله به ولداغه بدله سور کوي، فيضاعفه له اضعافا كثيره، بس الله به د پاره چې دی نو هغه څو څو چنده به چې دی نو هغه سیوا دنیا کې چې دی نو هغه د سود دپاره خلک خپلې پیسې 2%، 3%، 4%، 5% پورې چې دی نو هغه خلک خپلې پیسې ږدي په بینک کې، چې مانه به بسود راځي. نو دغې ته چې دی نو هغه دی خوشحالېږي، او چې الله وله د اووه سوه چنده پورې چې دی نو هغه ورکوي، نو هغې نه چې دی نو هغه دا ورته نسیه ښکاري، او دار کاتي ورته ښکاري چې دا به لا کله کېږي. نو لهذا مال دا د الله په دین باندې، د الله په لاره کې چې دی نو هغه خرچ کول پکار دي، ځکه چې څومره ته دا مال خرچ کوې هغه عمره به درته الله جل شانه سیوا کوي، او که نه یې خرچ کوې نو دا مال به ستا لپاره چې دی نو هغه وبال جوړېږي. والله یقبض ویبسط، الله تنګي هم راولي او فراخي هم راولي، د چا دپاره تنګي او د چا دپاره چې دی نو هغه فراخي، او د الله جل شانه په دې کې متعدد حکمتونه وي. و الیه ترجعون، او دغې الله طرف ته به تاسو واپس ورګرځولی شئ، تاسو به د الله په مخ کې چې دی نو هغه
تشكيك. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إتا ونكت الهغد لتوهغ جماعة دا بني إسرائيل نورس دا موسى عليه السلام نا دلتا دا بني إسرائيل يوبل واقع ذكر كي او دا حضرت سمويل يا دا حضرت شمويل عليه السلام چدا دا موسیٰ علیہ السلام نا تقریبا دری نیم سو وکالا ورست جدا نو آغا پیغمبر جو کرده شو کل چی بنی اسرائیل دا فرعون نا نجات بیا مندو نو موسیٰ علیہ السلام و تحکم وکو چی تاسو دا عمالقہ قوم سر جہاد وکی چی دا بنی اسرائیل پا ملک اصل ملک چکم دا دیو فلسطین فاغی با نقابشیو لہذا دی انکار وکو او وی منگ جدین واغا نشنو اللہ جل شانو پاگی سحرائی سینا کے دی جدین واغا را گیا شو او پتہ یہ حالت کی موسیٰ علیہ السلام ہم وفات شو او بیا جدین واغا دی یوشع علیہ السلام اگا ہم وفات شو دا بیا حرون علیہ السلام ہم وفات شو دا حضرت یوشع علیہ السلام پا قیادت کی بیا دا فلسطین یا ودیر لوی علاقہ جدین واغا دی فتح کرلا او دا یوشع علیہ السلام دا آخری عمر پوری دا دی نگرانی کولا او دا دی معاملات چی سمرو دا غیر دا پاری جدین واغا قاضیان مقرر کردو او دا نظام دا دیر وقت پوری سلیدو چی پا بنی اسرائیلو کسو بادشاہ یا حکمران نو بلکہ دا قبیل مشران او سرداران بو او دا دغی دا یوشع علیہ السلام دا دغی نظام لاندے باغی قاضیانو جدین واغو با فیسلے کولی دا دی وجی نوی دغی دورتا دا قاضیانو دور وی او دا دا دی چکم کتاب دے تورات یا غالبا انجیل باقی کی جدین آغا دا تاریخی واقعات دا او سبوری جدین آغا وی تقیم مسلمانی سے بوئی چاہا دا او سبوری بدی کی جدین آغا موجود دی دا واقعات جدی دا باقی موجود دی دا دی سو متفقت حکمران نو دا دی وجنا دی با چکم نزدی قومونا بو ناغو به کله په دې باندې حمله کوله کله به دې حمله کوله په اخر کې په فلسطین باندې یو بت پرست قوم چې دی نو هغه حمله وکړله او د هغې د وجې نه دوی ته شکست شو او د دې هغه متبرک برکت والا کوم صندوق وغیره وو هغې ته هم یوړو چې په هغه کې د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت هارون علیه السلام څه یادګارونه او د تورات نسخه وو د هغې اسماني خوراک من د هغې یو لوښی چې دی نو هغه وی محفوظ او هغې له د بني اسرائیلو بنی اسرائیلو بر تبرک دا پارا اگا دا جنگ دا مخی تک کی خودو نا اللہ جل شانو و پدی کب دیتا جدین اگا دا غورکو فتح بور پدی حالاتو کے اللہ یو قاضی حضرت شمویل علیہ السلام تا نبوت ورکو دے نبی شو حضرت شمویل علیہ السلام نو دا دی پا دور کی دا غا فلسطین کی دا غا ظلم جدین اگا جاتے اگا جاریو دا بنی اسرائیلو سرا نو دی بنی اسرائیلو مطالبه وکرلا زمون دا پارا چی دینو آغا یو بادشاہ مخرق رشی چی دا حقی بادشاہ پسر کردگئی که منگ چی دینو آغا جہاد وکو او دا خپل علاقی چی دینو آغا دوبارہ پتحکو او دا خپل کم زمون چی ورکشوی شیزو ندی آغا تی واخلو او دا اللہ دا حکم چی دینو آغا پورکو نو دیر آلو او دا غی حضر شمیل علیہ السلام تیوی ان قالو لنبی اللہ مبعث لنا ملکا نقاتل پل نبی ته وی ابعث لنا مقرر که زمون دپاره یو پیغمبر یا ملکن یو بادشاہ نقاتل فی سبیل اللہ چې موږ د هغه د جنډې د لاندې د الله په لاره کې موږ چې دی نو هغه جهاد وکړو قتال وکړو پیغمبر ورته وویل هل عسیتم ان کتب علیکم القتال الا تقاتلوا اذا خبر سلری ندا او نږدې ده که چېرې په تاسو باندې جهاد فرض کړی شي نو تاسو به قتال ونه کوئ تاسو به بیا راوتښتئ تاسو بیا جدی نو هغه پورا په پورا جنگ نه کوئ بلکې بزدلی ښکاره کوئ او تاسو بیا جهاد نه کوئ نو دوی ورته وی ولې به نه کوو سبب موجود دی وما لنا الا نقاتل فی سبیل الله او څه شوي دي چې موږ به قتال نه کوو د الله په لاره کې وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا او په تحقیق سره موږ ایستلی شوي د خپلو کورونو نه هم او د خپلو زامنو نه هم جدا کړلی شوي د دې سره کسان چې دی نو هغې قیدیان هم جوړ کړي وو نو پیغمبر ته دې دا خبره وکړه چې سبب موجود دی موږ به خامخا د الله په لاره کې جدی نو هغه به قتال کوو جو هغه ورته وی صحیح ده
چې کله قتال فرشو نو بیا دیو چې دین آغا مخوارو مگر ډیر کم پا دی کداش فلما کتب علیهم القتال پس کرا چی فرش کرشو با دیو باندی جنگ تولو نو مخوارو الا قلیلا منهم مگر لگو ددیونا والله علیم بالظالمین او اللہ خفو دے پا ظالمانو باندی نو دی ظالمانو نو اللہ جل شانو دا ظالمان چی دین آغا خفی دنی مخ کی بے اللہ جل شانو ہون دا بادشاہ تعینم دا دی دا پاروکو ولیکن دی اغا هم نمنو او بیا چی دینو پاگی کم قسمہ قسم دی دینو آغا اخوا دی خوا دی دینو آغای کول چی منگا دے خو غریب دے او دے بادشاہ سنکی دے شی اللہ جل شانو ہون بیا دا نشانات دی تو کول الم تر الی الذین یتانون ونکتل حای کسانو تخرجو چی دیو وطل من دیاریم دخپلو کوروننا وهم الوف او دی پزرگونو باندی وحذر الموت دیری دمرگنا وقال لهم پسو فرمائن دیو تا اللہ واللہ فاکموتو چمرشی ثم احياهم بي اجوان ذكر دي ان الله بي شكال الله فاق لذو فضل الله دلو فضل خوان نعر الناس بخل قمان دي ولكن اكثر الناس لا يشكرون لكن اكثر دخل قنا شكر نو باسي وقاتلوا في سبيل الله او تاسو قتال كو اذا الله بلا ركي وعلموا بوشي ان الله سميع عليم شيخنا الله اريدون كيو بوها دي ما ذا الذي سوق دي هاكس يقرز الله تقرز وركي الله تقرضا حسنا خيشت قرن ويضاعفه فزد چنبك دا غدا پار له دا مال او دا قرض اضعافا كثيرة فديرو دو چند قولو سرا والله يقبض والله فراخر اولي تنجر اولي ويبسط وفراخر اولي وإليه ترجعون وغترب تستاس واپس ورگرز اولي شيء ألم ترى إلى الملئيات ونكتل حغد لسا من بني إسرائيل دا بني إسرائيلنا من بعد موسى ورسل موسى عليه السلامنا إذ قالوا لنبي كرجد ويلقل پیغمبرتا ابعث لنا مقرر كزمن دپارا ملکن یو بادشاہ نو قاتل چې موږ قتال وکړو فی سبیل الله لا الله فلا رکی قال دا ورته ویل هل عسیتم این زیر دا خبره ان کتب کچر پرس کرشو علیکم بتا سبان یا القتال قتال اللہ سو قاتلو تا سب قتال ونکی جنگ بونکی قالو دی ویل وما لنا او سشوی دی منگ لنا اللہ نو قاتل فی سبیل الله چې موږ قتال نکو دا الله فلا رکی وقد اخرجنا و بتاقی سرمنگ ویستلی شویو من دیارنا دخبلو کوروننا وابنائنا ودخبل زامننا فلما كتب عليهم فسكرت فرسكرت بدي باني القتال قتال تولوا نمخوالوا الا قليلا منهم مگر دير كم دديودا والله عليم بالظالمين او لا خبوا دي بظالمانو باندي